Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. انتهایی قدرمنو عزتمندو مسلمانانو ورونو دا سلسله چې کوم جاری ده چې لږ عمل او پاغه کې ډیر اجر او ډیره فائده ده پاغه سلسله کې یو حدیث د صحیح البخاری ز تاسو بیانومه عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما د حدیث راوی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای اذا اتا احدکم اهله کله چې په تاسو کې یو کس خپل کور والا لراځي د کوروالی د پاره او دا دعا وای چې بسم الله اللهم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا معنی دار چې یا الله مونږ هم د شیطان نه بچ کی او کم بچی چې ته مونږ راکې اغم د شیطان نه بچ کی د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د کوروالی کوروالا تر تک په وخت کې دا دعا وای او الله ستا په قسمت کې بچی لیکلی نو شیطان باغ بچی له تکلیف نشي ورکولی دا ګوره معمولی خبره نه ده زمونږ د ماشومان چې راغټ شي نو زه به دا ووایم معذرت سره چې هغه ماشومان سم شیطانانی مونږ وایو که نه لکه سم شیطانی وجه د هغې داره چې دومره ورانی کوي دومره نافرمانه شي دومره غلطیانې کوي دومره ګناهونه کوي چې په کور کې ته خلک تنګ شي نو زه یمه که لږ په دې ابتدا کې د بچی په پیدایش کې مونږ د الله د پیغمبر د دې خبرو خیال وساتو ان شاء الله الله مونږ له داسې نیکان بچی راکوي چې شیطانان هغه به ورته نشي رسېدی او دا شیطانی عملونو ته به خیال نه ځي بیا نو بهترینه دعا د صحیح بخاری کې الله بسم الله اللهم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا بعضی خلک دا د واده زلمی ته وایي خو دا هر سړی چې هغه وعده کړی او کوروالی کوي هغه دا دعا ویلی شي انشاءالله بچی به الله بچ کوي الله سبحانه وتعالی دې زمونږ بچی نیکان کی او الله دې له شیطان د وسوسو نه وساتي سبحانک اللهم وبحمدک اشهد ان لا اله الا انت استغفرک واتوب الیک.